دا هم وای چې زم ډېر ښه مزاح نگار ما طنز نگار ما خود خلکو خلول صبر غولې ده دروغ هم وای محترم سعد الله جان برق صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ما سره خو نو داسې نشېداره مقاله شته چې خلک ودکي او نه را سره داسې لشېداره خبره شته چې خلک راویښ کړي. د ټولو نه اول خو زه د شمشاد ټلویزیون شکریا ادا کوم او صرف شکریا نه بلکې یو دوه ټکي دا ویل غواړم چې زما په خیال دې وخت کې که د پښتنو څه نماینده چینل شته نو هغه شمشاد دی. نور هم شته خو ډېرې خبرې پرې نه کوو. هغوی په یو خاص مشن راغلی دي او هغه خاص مشن پوره کوي د پښتون نه د پښتو ویستلو دپاره. حالانکه په شمشاد کې هم دری اثرات زیات وي خو دری بیا هم زمونږ د دې خاورې او د دې ګوند ژبه ده. زمونږ ورسره رشتې دي دغه دي نو هغه بده دومره نه لګي لکه څومره چې هغه یې کوي. دا خو د شمشاد خبر وه. د غنی خان په باره کې خدای شته چې زه دې وخت کې ډېر کنفیوز یم. تر اوسه خو ما دا ګڼله او خیال مې و چې غنی خان یو ښه شاعر دی خو د دې نه وړاندې ورته یو چې لطیفه نه ده خو یو ډېره مطلبي خبره ده چې څلور ړندو اتي ورته وایي چې دا وګوره چې اتي څنګه نو چې کوم ړوند دی په خپو باندې لاس ووالو نو هغه وایي چې اتي خو د یو ستنې غوندې وي. کوم چې ورته په خېټه لاس ووالو نو هغه وایي چې اتي خو د یو غټې چاټۍ او مټکې هم رہی. کوم چې غوږونه وکتل نو هغه وایي چې اتي د یو پکې غوندې وي. چا چې هغه خرتم باندې ورته لاس ووالو نو هغه وایي چې دا خو بالکل د پیپ په شانتې وي. نو دغسې هم غړي خان دپاره مونږ یا زه خاص طور د ما غوندې بې کم نظره غوندې نو ما ته خو صرف دا ښکاري چې هغه یو شاعر دی خو دلته دا پته اوس هم لګېده چې هغه فلسفي هم دی. نو فلسفه خو زمونږ دغه نه بار ده او دا مغموم صاحب ډېر ښه دغه وکړو. داسې ښکاري لکه هغه چې دا اتیس بالکل مکمل کتلی دی او موږ ته هم وایي چې دغه دا دا اړخونه دي. نو ډېرې خبرې پرې باندې هم شوې کېږي به هم او چې چا کې څه هنر وي نو هغه نه پټېږي هغه په هر حال کې ظاهرېږي که څوک یې پټول غواړي نو هم. خو دوباره زه شمشاد ته راځم چې دا سلسله ډېره ښه ده او د پښتنو اثم څوک نشته دی نو چې تاسې څه لږ ډېر داسې ولا مخ په لاړو کوئ نو دا به ډېره مهرباني وي. شکریہ.